دا دنیا تاریخ کا تاسو کا دا حضرت نوح علیہ السلام نشورو کا دا باطل سونا غلبه راغلی وه چې نوح علیہ السلام غریب بهر ته نشوته ټوقې به یې ورپورې کولې او خنداګانې به یې ورپورې کولې او د ده به دعوت کو 950 کاله خپل قوم ته تبلیغ کړی و 950 کاله لږ شی نه دی یو سړی یو ورځ په خبرو تنګېږي یو 2 ورځې به وکړي او میاشت به وکړي او بیا تنګ شي 950 کاله ده د قوم خیر لټاو او دې قوم 950 کاله ده پورې خنداګانې کړي دي وهلې دي کنځلې ورپسې کړي دي او سپکاوی یې وله کړی دی او چې د الله په حکم کله بیا نوح علیه السلام کشتی جوړوله نو دې خندا ته یې ګوره چې په کشتی کې به یې وله متیازې کولې او ټوقې به یې کولې اوسه پورې پیغمبر وې اوس ترکان شوې اوس خو تا وې زه پیغمبر یم اوس دې ترکاني شروع کړه او کشتی جوړی دا ټوقې او خنداګانې کولې او راتلل به د ورځې او د شپې او د نوح علیه السلام په کشتی کې به یې متیازې کولې او غول به یې پکې کول یا الله نوح علیہ السلام خدای ته لاس پورته که پروردګاره دا خو زه په لوی غضب اخته د دې قوم د لاسه د خدای را طرف نه رحمت دی خو د قوم د طرف نه لوی غصه ده دا کشتی خو ما ستا په حکم جوړه کړه او تا راته وایي چې زه به په دوی سیلاب راولم او تو مسلمانان به دې کشتی ته خیجې دې کې به څوک وخت تېروي دا خو ټول د اودسماتې نه ډکه ده او ډیران به یې کته او راوړه کشتی کې به یې چو او گندگی به د دنیا قتل به هغې کې چولا او ساروی به مردار قتل اوړه به کشتی کې به چولا پروردګاره دې کشتی کې به زه وخت سینګ تېروم دې ته به سینګ خېجم دا پاکه کم او که زه څوکم ما درته ووایي غلبه د چی د حق نو حضرت نوح علیه السلام هم غریب په پریشانۍ کې دی چې خدایه زه څوکم دې قوم سره دا کشتی به جوړه کړه دې کې به ژوند سینګ تېروم دا مسلمانان به سینګ ورخېجوم ګوره مصیبت تکلیف خو په پیغمبر شته غلبه د حق د آخره کې الله وی دا زما کار دی ته کشتی جوړه کړه چې کشتی جوړه کړه وی دې قوم سره دې څه وکړم قوم ته خو به اوس خیرې وکړمه ته به الله قبول کړي خو دې کشتی ته به څنګه خېجمه د شپې کې د یو کس ته په کشتی کې خدای پاک پې مرض راوست د نوح علیه السلام په قوم داسې بیماري پې راغله د سرمنې دا بیماري چې خارخ پې ولګېد او دانې پې راووتې او دن په جبه هم راووته او په کلمو کې هم بیماري راووته داسې بیماري ده د سرمنې کینسر لاسونه خپې به یې ګرول او نو نو وینه اوبه به ته به دی علاج د یو بل نه ولګېد بې د مسلمانانو نه باقي د نوح علیه السلام ټول قوم په دې مرض کې مبتلا شو وبا غوندې مرض جبم پخه شوه دانې راوختې په لاسونو هم راوختې دنم قصه ګډه وړه شوه علاج کې نه جوړېږي یو کس هم په هغې کې حرامي تلی دی او د هغه کشتی په غاړه ناست دی او دسماتې پکې کوي پکې ورښویدلی دی په کشتی کې پرېوته په هغه خپلو غلو کې او په هغه متیازو او په ګندګۍ کې ځان چې ترې راووته او لاړ ویلم بل جوړ شو هلکه دې سره خو زه جوړ شوم د کشتی سره تلل به پکې به یې غوپې والې ورتلل به هم په هغه کشتی کې به غوپې والې ښځې به هم تلې او سړي به هم تلل او بیا دننه هغه اوبه به یې څکلې چې دننه وجود مو سره جوړ شو الله به جوړول د پلیت دپاره پلیت علاجي پلیت دپاره پاک نه پلیت دپاره پلیت علاجي هغه څه به جوړېدل باخره کې د کشتۍ هغه ګن خلاص شو دوی لا پکې مرضونه شته بیا به د بار نه په بالټو کې اوبه راوړئ او کشتۍ به وینځله هغې باندې به په غاړه اوبه اچولې صفا کوله به یې وینځله به او په هغه چې داسې پیشي شکله لکه سړی چې خپل پلیټ پاکوي او خپله جامه پاکوي د هغې نه پس وی څنګه چالو شو وګوره کشتۍ داسې تام نه شوه پاکولی لکه چې ما درله پاکه کړه کولی شي الله که نه شي کولی د الله ډېر لوی قدرت دی وی اوس څوک وی رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا انک ان تذرهم یضلوا عبادک خدای چې دې کافرو کې یوم پرې نه دی الله که دا پاتې شو دا اویا سده پاسه ما مسلمانان کړي دي الله دا راله واپس ګمراهان کوي خواري مې ډب ته غورځېږي دا واپس کافران کوي راته ولا یلیدو الا فاجرا کفارا او ډېر صبر مې وکړه چې بچي به نیکان پیدا شي نو چې هغه بچي او نوسي ته کم پیدا شو هغه دوی نه زیات پالیفلامو دي هغه لارامیان دي نو بچو نه هم د خیر تمه نشته او دام راله نقصان را کوي الله وی ښه اوس کشتۍ ته دې مسلمانان خېجوه د اوبو په ځای کې په تنور کې الله اوبه راوخېجولې اسمان ته حکم شو اوبه راووروه ځمکې ته وایي اوبه راوکوټ کوه نوح علیه السلام سره د هغې مسلمانانو
الله بچ که او باقی قوم ټول مردار تباه هلاک شو. الله نه وی ان الباطل کان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. اخیری نتیجه بیا د حق او د باطل په جګړه کې د چا ګټه ده؟ بیا د حق باطل ختمېدو والا ازمایش په راځي. په پیغمبر راغلی په موږ به څنګه نه راځي؟ د پیغمبر په بچو راغلی په موږ به څنګه نه راځي؟ موږ خو خدای ته د پیغمبر نه زیات نږدې نه یو، پیغمبران زیات نږدې دي.